بدا جی گودری دی او مخلتا پاتے اترش دی السلام علیکم نن مونگا گودر ہوتا پشان دور باندې راو دا چې کومه لار دا بڼیا راغلی دا چوک دی او دیخوا دا تلی را بلند تا تقریبا یو گھنٹه مزل به وي او دیخوا دا کومه چې لاره مخکې شنغر هوټل دی او بیا تیرا ګودرې داسې لاکړه هغې ته دا تلی را بدا جی ګودرې دي او مخکې هلته پاک دی او ترش ډېر زیات دی داو بھائی خستہ سے سب کو لے بہترین لوکیشن کھانا کرو بچنا کھانا کرو کھانا ګودري دي اختر ډېر دی خالي ان شاء الله ډېر خوشاله دي انجویمنت کوي یانګ مین ته څنګه راغلی زما په انجویمنت نه راغلی ماشاءالله ډېر ښکلی ځای دی
هل تتنسي خالد؟